بسم الله الرحمن الرحیم آتا محمد نور ولی او څنګه د خپل ملګرو خلاف شو سلام ستړي مشي زموږ یوټیوب چینل ته خره غلاس آتا نور وای پنځه شیر شپږ سو جنرالان لرل د سقوط د مخنیوي لپاره یې څه وکړل تاندلی کې سیشن به د کپ شپږ لسمه د جمعیت د لید د یوې انشعابي برخې مشر آتا محمد نور په یوه تازه مرکه کې د جمهوري نظام پر پنځشیری چارواکو توند نیوکه وکړي هغه امریکا غږ تلویزیون ته وویل چې پنځشیر په جمهوري نظام کې تر شپږ سو پورې جنرالان لرل خو د نظام د دفاع لپاره یې څه ونه کړل هغه د پرځول شوي نظام د لومړي مرستیال دفاع وزیر د دفاع وزارت د مشهورو جنرالانو او چارواکو په امنیتي سکتور کې د یو شمېر نورو مهمو پنځشیری چارواکو یادونه وکړه د نور په وینا د دې سره هم پنځشیریان نور خلک د نظام په سقوط کې پړبولي او د طالبانو خلاف نه مقاومت له امله نیوکې ورباندې کوي عطا محمد نور زیاته کړه چې له دوه او درېو پنځشیری جنرالانو او چارواکو پرته اکثره نور یې اوس په بهرنیو هیوادونو کې هوسا ژوند کوي او د طالبانو خلاف یې غږ نه اورېدل کېږي د نور څرګندونې د یو شمېر خلکو له تاود هرکلي سره مخ شوي خو ځینو نورو خلکو بیرته د نظام په سقوط کې د خپلو ملامتیو او طالبانو سره د پاکستان او امریکا په اشاره د نور په پټو معاملو انکار غندلی د دوی په وینا نور هم د نظام له ننګونو او یاغي څیرو څخه و چې هره ورځ یې د شخصي امتیازاتو لپاره نظام ننګوه خو د طالبانو خلاف یې د ټولو ژمنو خلاف مقاومت ونه کړ او په واقع یې ورسره د شراکت تمه لرله دا به زموږ چمتو شوې ویډیو تر بیا ښه وخت ښې چارې